نن دالتی سادی په مقام کلی کې علمدور زیارت سره دغه دي کې موشیا سنی متفقه سره مشرون دی پارلمنټیرینز دی په یو دي کې نستدو مو ټول دي خبرې نه اتفاق وکړو چې پر می د مو امن خو خو اتفاق خو خو یو بل ته وروري خو خو آغا ناصر چاغا مو کې سازش کوي مو امن خرپای آغا مو حکومت ته دا اختیار ورکو دا اجازات ورکو چاغا کوم کوم کې دي شیا کې دي کسونی کې دي مو ته اختیار اجازات ورکو چاغا گرفتور کا او هغه ته سخت سزا ورکو دینه وتلی د تیر شو کوم واقع وشو دی واقعي حوالی سره یا د یو ذاتی دشمنی و ذاتی دشمنی ته بیا فرقوارانه رنگ ورکړل شو دی بندیا دسې مخ ته دسې کور ونه شي نو حکومت مو سره دا خبره ومنله چې دی واقع کې کا لو سره چو دسې وردود کړی دی چې هغه تاون رسېدلی دی که زبون سه کړی دی هغه په خلاف قانوني کاروایي کېږي هغه ته به سازو ملوېږي یو مثال به قیمېږي چې بیا دسې کور چوک ونه کړي.